د افغانستان اسلامي امارات د هیواد اقتصادي ستونزو د اساسي حل په موخه د قانونو، کرنې، انرژي او بیارغونې په برخه کې کوټلي ګامونه اخیستي دي. د قانونو په برخه کې د آمو سیند حوزې د تیلو استخراج قرارداد له بهرنۍ کمپنۍ سره لاسلیک شو چې په لومړي کال کې به 150 میلیونه ډالره پانګونه کوي او په دریو کلونو کې به دغه اندازه 540 میلیونه ډالرو ته لوړیږي. په دغه پروژه کې په مستقیم ډول 3000 افغانانو ته د کار زمینه برابریږي. همداراز تیرمیاش محترم ملا عبدالغنی برادر اخوند د میس عینک لکان څخه لیدنه وکړه او مسؤلینو ته په دغه سیمه کې د موجودو لرغونو آثارو په ټاکلي وخت لیک سپارښتنه وکړه چې له بشپړ لیک وروسته به د میس عینک کان پروژې عملي چارې پیل شي. زرګونو کسانو ته د کاري زمینې ترڅنګ به هر کال سلګونه میلیونه ډالر عواید د حکومت خزانې ته جمع کیږي. همدارنګه د اقتصادي کمیسیون د پریکړې پر اساس د بلخاب د ډبرو سکاره د فنی استخراج په موخه د ملي پراختیا شرکت ته سپارل شوي دي. د کرنې په برخه کې د هیواد په شمال کې د قوشتېپه کانال د چارو پیلیدل چې په پایله کې به 5,50,000 هکتاره دښتې پر کرنیزو ځمکو بدلې کړي. همدارنګه د هلمند زمینداور کانال او د لغمان شاهي کانال د جوړولو په پار د اقتصادي کمیسیون له لوري د څو وزارتونو څخه ګډ هیئت ته دنده سپارل شوي چې د یادو کانالونو تخنیکي سروې ترسره کړي. د انرژي سکتور کې له بهرني شرکت سره د 300 میگاواټ برېښنا تولید او د سروبي دوام برېښنا بند جوړولو د ابتدایي سروې د ترسراوي هوکړه شوې. همدارس د کمال خان بند اړوند د کانالونو پاتې چارې به هم د ملي پراختیا شرکت لخوا د راتلونکي کال په لومړیو کې بشپړ شي. د بیا رغونې په برخه کې د ملي تدارکاتو کمیسیون په لومړۍ ناسته کې په نورو برخو کې د پروژو منځوري ترڅنګ د بیا رغونې په برخه کې د 200 میلیونه افغانۍ په ارزښت پروژې منظور شوې. همدا ډول د کابل کندهار سړک او سالنګونو سربیره د هیواد لس ولایتونو ته د غزیدلو لویو لارو د بیا رغونې او د ریل پټلۍ له لارې د سیمې او ګاونډیو هیوادونو سره د هیواد نښلولو چارې په چټکۍ سره دوام لري.